السلام علیکم ملګرو، تاسو ګورئ بونیر آرټ او شاپ. دوستانو، نن د پښتو ژبه کې د موټرسایکل هر قسم کار چې هغه به تاسو ته زه ښیم په دې چینل باندې. نو ملګرو، راځو د هیډ طرف ته. چې د هیډ کې کله والونه ګړب شروع کړي نو د دې والګیډونه رد شوي، نو دې کې بیا خامخا والګیډونه کول غواړي، یعنې اورسیز وال پکې کول غواړي. نو ملګرو، چې کله لوګي شروع کړي نو د هغې یوازې دا مسله نه ده چې دی به رنګان وخوري یا به پشټم خراب کړي یا به ګیلاس خراب کړي. دې کې په دې هیډ کې چې کله دا والګیډونه رد شي نو دې د وجې هم لوګي ولي. خو د دې وجه دا ده چې دا پشټم د سره وجې جام شوی دی. د دې د وجه دا ده چې الپم موبلین نه هیجول، نو د هغې د وجې دا پشټم هم جام کړی دی. د دې د وجې د موبلین د نه هیجولو وجه دا هم ده چې تاسو کتی شئ دا کیم شاپ چې دی دا مکمل تر خوړل دی، ورسره راکري دي هغه هم خوړل دي. دا تاسو وګورئ راکري هم خوړل دي. نو دې سره دوستانو موټرسایکل د سره هم زور نه کي، مکمل هسې پرې ریس ته راړی خو دی به زور نه کي. د دې اصل وجه دی چې راکري ختم کړي او کیم شاپ یې ختم کړي او یا رنګان ختم کړي. د زور د نه کولو دقه څلور طریقې دي چې په دغه څلور څیزان چې خراب شي نو زور کې ډیر زیات کمی راشي. دا تاسو کتی شئ دوستانو، دا کیم شاپ دی، راکري خو تاسو ولیدې دواړه یې داسې کړي دي چې مکمل وچلېدلي دي، نو مکمل یې تباه کړي دي. ملګرو، دې ته به زه اوس کیم شاپ هم اچوم او راکري هم او پشټم هم او ګیلاس به ورته هم کومه. نو ملګرو، تاسو به پر یوټیوب چینل باندې تاسو ډیر ګورئ چې پنجابیان وروڼه به تاسو ته لګي. خو دا زه د هغه ملګرو لپاره ما دا چینل کولو کو او چې د پښتو په اردو باندې نه پوهېږي. نو ملګرو، تاسو ته به زه په پښتو ژبه کې د موټرسایکل هر قسم مسلې چې دا به درته زه ښیم او زما د وټساپ نمبر هم دا دی، په دې باندې ما سره تاسو رابطه هم کولی شئ. د هر قسمه د کار مانه تپوس هم کولی شئ. نو ملګرو، یو کار به کوئ چې چینل به سبسکرایب کوئ، ځکه چې چینل تاسو سبسکرایب نه کوئ نو زه چې څنګه ویډیو ورکړم یوټیوب له نو تاسو ته به نه درځي. چینل خامخا سبسکرایب کوئ، مهرباني.